السلام علیکم ګرانو عزتمندو کتونکو، زه یم ستاسو کوربه ملک شهزیب. نن موږ راغلی یو شیخ ملتون ټاون ته د آل پاکستان بدرمونې فیډریشن محمد جاوید یوسفزی زیات راغلی وو. هغې خبر شو چې بیمار شوي دي، نو پوښتنې لې راغلی وو، خبرې ترې به سره کوو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام شهزیب صاحب، ډېره ډېره مننه د پښتو نیوز تاسو ډېر شکریا ادا کوم. جان صاحب تاسو حسین تنها نو بیماری خو داسې ور وه چې لکه دا خو بس انسان دی، کله څنګه او کله څنګه. نو بی بی می یہ ہائشی وڑے دیا تھا بیا ہسپتال تے پکڑے اڑو بیا ڈاکٹر ماکٹر تے پکڑے اڑو شکر الحمدللہ اس کو ڈیر خیمہ اوستا سو تے خدا عزت دی دیتا او چ کم کدا بنا لے ہائے خدا کے پتلے کے واسی او بل دستا سو نے لوال گڑے رو مر گرو خپل خپلوان سمر چراغلی تے پوسے کڑے ز ٹولو ستا سو پوسٹو نیوز پر ساتھ تے ٹول شکریہ ادا کرما جدار تو وے دا تاسو کلے بیمار شو سی بیمار تقریباً درې څلور ورځې وشوې چې تقریباً دا بی بی بیماری ده، کنه ما دا بلډ پریشر ہائی کیږي. نو دې ځله خدای پاک ستاسو د وروڼو دعاګانې وې، ټولو یارانو دوستانو دعاګانې، شکر الحمدلله خدای پاک ډېر دغه نه بچ کړم. او ډېر ملګري ونه لې تپوس لا تپوس پوښتنه ډېر وکړه، ټولو شکریا ادا کوم. اوس هم طبیعت څنګه دي؟ اوس شکر الحمدلله ډېر ښه مو خپل ټولو ملګرو ټولو مینهوالو ته ټولو کتونکو ته دا دا حکومه چې دوباره تکیږي خدای پاک ادا الحمدللہ نو پکار دای چې خیر دې راځي دوه دوه درې درې کسان موږ ملاوي کو چې موږ کې خپل دغه نه ختمیږي، خپل پښتو خپل غیرت خپل ننګ زموږ چې کم دي چې دا نه ختمیږي، موږ خپل کلچر برقرار ساتو. السلام ډېره ډېره مننه جی، ډېره ډېره شکریا. تاسو وړي زموږ تاوان هم کو دوه سامان هم راته کې خو دی پوښتنه جی. او مسله مو سم کوا خپل پچور پاتې کم دي جون دین لره. امين پوښتنه جی. جی بالکل، تاسو جاوید صاحب خبرې وره دي اور زمونږ خبرونه سره ترسي چې چرته مې خوشاله اوسې آباد اوسې د الله په امان. सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।